أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مخکې یو خبره ما کړې وه چې پنځه مسالې مسائل تبلیغي او تفاصیل لیکلې یو مسله هغې کې دا وه چې قل یا اهل الکتاب لستم علی شی تاسو شیر یې څوک بولو تاسو تورات والو تورات انجیل والو انجیل قرآن والو د قرآن نظام نه یې روش دی دویمه مسله په هغې کې دا وه چې کفر کړی وو عیسایانو چې هغوی عیسی علیه الصلاة والسلام ته وی چې دا د الله زوی دی درېمه دا وه چې هغو درېم ثابت کړه الله له چې الله پکې درېم دی څلورمه مسله پکې دا وه چې الله پاک ووي چې دا عیسی علیه السلام او د هغه دا مور دا خو دواړه ډوډۍ خوري چې کوم شی ډوډۍ خوري نو هغه بیا اوږې کېږي وما تږې کېږي وما مړېږي وما ناجوړه کېږي نو دا خدایان نشي کوي اوس پنځمه خبره یا اهل الکتاب اے د کتاب والا کتاب والا نتیجه کې تفاصیل لیکلي نسوارا مراد دي خونه ټول دینه مراد دي موږ سره کتاب دی نسوارا سره هم دی او یهودیانو سره هم دی سوی الله لا تغلو زیاتې مه کوئ لا تغلو مانا تیزي مه کوئ ډېر تیز وځئ ډېر تیز لکه زموږ په پښتو کې چې خلک وایي هلکه روانه کوه خو ډېر تیز تیز مه روانېږه سر به روغېږي بیا سر به دومره حده پورې روانه کوه چې روغې له پکې ځې ډېر مخکې مزه دا زبردست لفظ دی ډېر مخکې حد نه مه بار کېږي لکه لا ته غلو غلو مه کوئ ډېر تیزېږئ مه ډېر زیاتې مه کوئ ډېر په مخه مزه څه مطلب دا اوس په دوه طریقو باندې به تاسو زه پوه کړم اوس هغه داسې چې عیسایانو دا غلو چې د دې بیا دوه څانګې دي څو څانګې دي دوه څانګې دي یو ډېر پښتو کې چې متل له ډېر خوږې کمه ډېر چې څوک دي تیر کې او ډېر ترخې کمه چې څوک دي نو د دې تیزېدلو دوه څانګې موږ وایو یوه څانګه ده چې په مینه محبت کې دومره مه تیزېږئ د یو سړي په قدر او په احترام کې دومره مه تیزېږئ لکه عیسایان چې تیز شو عیسی علیه الصلاة والسلام نه خدای جوړ کړ پوه شوئ او دومره یو سړي سره په بغض او په حسد کې شاته مه راځئ لکه یهودیان چې عیسی علیه الصلاة والسلام بغض حسد کې مبتلا شو نعوذ بالله وي د ده پلار نشته چې بې پلار یې نو مطلب دا دی چې ټیک نه دی دې حده پورې خبره وکړه اوس پوه شوئ زموږ موجوده دور کې اوسه لکه مثال په تور باندې دا پکته زموږ په دې ملک کې پنجاب کې بریلیان الله نه پېژني محمد صلی الله علیه وسلم پېژني څوک پېژني جماعت ولا العلوم یې خیده ناواقفه یعنی دو واقف نه دي دو ته پته نشته ناخبره دي نو هغه عوام چې دي هغوم الله نه پېژني نبي علیه الصلاة والسلام هغه مینه محبت یې دومره زیات کړ دی دومره زیات کړ دی چې حتی کې هغه خپل په هغه کې وایي چې موږ ته د الله ضرورت شعرونه دي داسې په باقاعده په جلسو پروګرامونو کې وایي چې موږ ته د الله ضرورت نشته همې جو مانګ نه هي محمد سي مانګ نه دي موږ چې څه شی غوښتل موږ محمد نه وغواړو دومره مه تیزېږئ یو سړي په دغه کې دومره مه تیزېږئ چې هغه تاسو د خپل مقام او مرتبې نه ډېر اوچت ویسئ او دومره مه تیزېږئ چې هغه خپل د مقام او د مرتبې نه کته راوغورځوئ لا تغلو بلې معنا باندې پوه شوئ اوس یعنې مطلب دا دی دا دواړه ترجمې مې درته وکړې چې په مینه محبت کې هم دومره زیاتېږی ما چې د خپل ذهن یې اوچت کړئ
خبل زینا او بمنا بغض او بحسد کی دومره تیزی گمه چې خپل مقام له مشاته راولې اوس پوښل لا تغلو فی دینکم دا کار په خپل دین کی مکوای دین کی کمی هم مکوای زیاته هم مکوای دین کی کمی هم مکوای زیاته هم مکوای کم دین چې الله تعالی لګل دا کمپلیټ مکمل دین دی دی کی اوس نه کمی پکوای نه با زیاته کوای ک دین کی سب زیاته کی لګ بدعات کی دوم شې دی دای شې دی دوم غلودا دا بم نه کوای دین کې کوم یو ملګری چې شی په تنه کټ کاویوم نه دا بالکل مکمل دین دی دی ته ویل کېږي لا تغلو فی دینکم اخ کتاب والو په دې دین کې زیاته ما کوي زیاته غیر الحق علی ود حقنا حق شي دی علاوه یعنی حق زیاته وای حقنا بغیر زیاته ما کوي دا مطلب دی نه نه دا مطلب نه غیر الحق تاسو چې کوم حق راغله دقیق منی ودرېږي دی حق نہ بوس مخکوم نہ زای دی حق نہ اس خبر ادا دا جکل چ دین کی زیاتے کمی کی دا خواہش پرس خلق کی سوک کی زرم دا غواڑی سی چل کی زرم دا غواڑی سی چل کی زرم خواہش پرس خلق نہ اللہ ولا تتبع اهواء مروانی گئی مسے اهواء قوم خواہشات د داس قوم پس چ قد زلو او پخپل بیلاری دی او پخپل و په خپل بیلاری کې دول سره من قبل مخ کې د دینه تاسو چې په روان شي د تاسو د ټول مخ کې د مخ کې بیلاری شي دي و ازل دو په خپل بیلاری دي خو زل او ازل کې دا فرق دی زل دو په خپل بیلاری دي و ازل دو نور بیلاری کړ دي اوس په شنو په خپل بیلاری دي نور ما دغه هغه آسان مثال دا دی چې مثال په تور منی اوس الله دې موږ بیلاری کینا او فرض کړ یو سره بیلاری شو او هغه خبره خلق منی نو هغه ډیر خلق بیلاری کی ډیر خلق بیلاری کی و ازلو کثیرا دو نور ډیر بیلاری کړ دی و زلو عن سواء السبیل او دو بیلاری شی دی د نیر بیلاری نه مطلب زلو گمراه شی دی او وخت دی د عن سواء السبیل د خدا زلو زلو ټکی دو پری وی د دې مقصد دا دی چې ازلو زلو دو بیلاری شی دی د دو عمل چې دی هغه سنت نه خلاف دی او دارنګه دې مزل چې د دوه عقیدوم د قران او حدیث نه ټک شو دې پر پوښله ان سوا السبی اوس بل خبره لعل دې منې غو پوښله چې الله دین کی زیاته کوي اوس لعن الذين كفروا دې زنه بل خبره کی الله وی لعنت کړ دې الذين لعنت کړی شي الذين قسم کفروا چې کافران دي خدا کافران سو من بني اسرائيل د چانه لعنت کوي شي د پچامني بني اسرائيل مني او مونږه خو زکه بچو کنه چې قران وی لعنت الله علی الكاذبین د الله لعنت دی په دروغجن مني وی مونږ دروغ وایو خو زمونږه هغه مری بیا نه زمونږه هغه مری بیا نه مونږ په هر شي کې دروغ وایو مونږه مطلب دا دی په بازار کې دروغ وایو په جمعات کې دروغ وایو په سکول کې دروغ وایو په کرکټ کې دروغ وایو او شنو نه او قران قسم وسره مخ ټیک شو په بیلورو کې دروغ وایو په چکا کې دروغ هر شي کې دروغ وایو د دې قرآن یو آیت دی لعنت الله علی الکاذبین دا الله لعنت په دروغجن باندې لہذا نن نو دا خبره ان شاء الله ټول بدا تهیا اراده وکي چې هر څه کیږي هر څه خدای دې کی چې د اسمان راغلې وای وسې شي اشتیا نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کې شی دا ویزو په دروغ بد شه نو د دې جواب نبی علیہ السلام کړ دی ان الصدق ینجی والکذب یهلک اشتیا چې دا د اخلاصي دروغ بد شي کېږي کم دي ته ورځي حالکه موږ اکثر درو دې بل دي پاره یو او بل دي بل دي پاره دې کم دې دي پر خو بل دې سره پای دي پاره ته درو وې چا نه کوچ دا درو او اسو دغه او دا سو قسم عیبونه دي دا یوازې په اسلام کې منه نه دي سو قسم عیبونه دا یوازې په اسلام کې منه نه دي دا يهوديان عيسایان دا خپل دا چین والو بدګنی دا امریکای والا دغه دا هندوان هم بدګنی دا روس والو هم بدګنی چې یو پاره کې درو دي چې دې دیم پاره کې غلا دا دریم پاره کې دوکا او خیانت چې دا ټول بدګنی ښا دا او مسلمانانو نه خدا بدګنی دا دا نورم په کیسه جرمونه دي خدا دا چې جرم نشي دا اتفاقی جرم دی نه یې چې اتفاقی جرم خجی نو لعنت کړه شو په کسانو کې کفرو چې کافر احادیث کې جره غلي به ډیر زیات دي ما دل شمال لو ګن شي حکم لو شي جسو مم بني اسرائيل بني اسرائيل من الله لعنت لعنت کړه شو په بني اسرائيل منی او چا چا په جبه منی دا خبر راغله علا لسان داوود داوود عليه السلام په جبه منی په بني اسرائيل لعنت لعنت شو او عيسى ابن مريم عيسى ابن مريم
ګوره دی بنی اسرائیل من لعنت شه د چا په جبه مری او عیسی علیه السلام او دروغ چې دروغجن چې دروغ وایي هغه باندې ډاری د چا په خبر من لعنت کیږي د الله د چا عیسی علیه السلام اوچت دی داود علیه السلام اوچت دی که الله اوچت دی نو الله وایي عیسی علیه السلام په جبه تومه لعنت فیصل کړي الله کړ دی لعنت معنا الله د رحمت نه لري الله د رحمت نه او حدیث کې راځي کوم شی چې دروغ وایي نو د دې د خولې نه دومره بد بین لاړ شي چې د سره چې کومې فرشتې نه دات نه کډه وکړي لاړ شي دا بین ختم شي بیا به واپس راځو ها خدای ته پتن لګي دا پتن لګي جی و عیسی ابن مریم و عیسی زید مریم د دې دوو پیغمبرانو په جبه باندې په دې باندې سره لعنت شو ولې لعنت ولې شو هغه وجه خي ذالک دا زګه بما عصو چې دو نافرمانی کړو عصو معنی څه نافرمانی د اردو لفظ د پښتو کې څه معنی نه منله څه معنی ذالک د مور خپل نافرمانی دی معنی د مور خپل خبره دو د الله نه منله پیغمبر نه منله وکانو بودو یعتدون کم بریدون او حد چې دو ته خو کم بریدون او حد چې دو ته خو دوه غینا دیو دیو ها کانو بودو زګه دا بیا ان شاء الله د دې عیسی علیه السلام خبر وبم رسول راشد دغه صورت کې روانه ده د خپل دوه پاڼې رسول ده چې دوه مری ول لعنت شو او داوود علیه السلام خو هغه مې نیسل ټیک شو او عیسی علیه السلام د سخان را لګل او الله پاک ته چې موږ د سخان را کړه الله ولا ور ته الله چې دی بیا داسې ذخیره کوي بنا او کني عذاب بدل من ډول مغو بیا کار وکړه الله ته عذاب را وشته تفاسیر کې لیکلې چې عیسی علیه السلام باز لیکلې چې عیسی علیه السلام هغه خنزیران شو د دوه غنه شادوګان شو او باز چې نه د قد داوود علیه السلام دوه په داوود علیه السلام کې مو دوه په عیسی علیه السلام کې ها کان ودوی لا یتناهون دا ډیر سخت ترین آیات دی څه شي دی کان ودوی دا د يهودو د نصارا او علما لا يتناهون خلق بين منكو لا يتناهون نما من بين كلا عم منكر دبد خبرنا دغلط خبرنا دناجائزنا فعلوه دوب بخبلا دا كولا دوب بخبلا كولا تفاسير کی نکل جدو بدا چلو کوئی چیز اس کس بھی غلط کار کو دو بورتے دا مکہ جو بیا بورسل بخبلا کناستل خوراک کا غم خادی دا ټوله بورسلا چلو لا زکه بیا په کار دادا چې یو سره منکر منی رد چې منکر منی رد بنیادی خبره دادا زکه په کلمه کې اول نه رد لا اله لا نمنم لا منا نمنم اله رست بیا منم اول نه چې نهي عن المنکر دی حدیث کې دی ترمذی کې وګد حدیث دی وګد حدیث دی او د ابوبکر صدیق هم یو روایت نقل کړ دی ډیر زیات ولکه ټول نه بنیادی خبر عم منکر او د ایمان کم درې درجه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ایمان کم درې درجه او هغه درې سیړې خو لږه هم پم نه یعنی المنکر خلق د بدل منی کول پدې کی کړ دي او لنی ټاپ ایمان دا چا دي سړی ته وځ مګ ول کدا کار غلط دې ایمان بیا دی هغه چا دي اول نه دا چې لاس کونی منی کی دیم دې چې خلی منور ته وځ کار مکو دریم دا چې بیا تا وسم نه کی ځړ کیو ما بدو غنی نو تاسو هم دا عارض دي چې کله تاسو دا سم منکر غلط ناجایز کار وی نه کله تاسو وس کېده نو تاسو من دا فرض ده کله تاسو وس نه کېده خلی وس کېده خلی فرض ده که خلی هم نه کېده ځکه چې کم از کم دا وای دا کار دې غلط کوي دا کار دې غلط کوي ایمان دا دی اخیری درجه ده دې رسو به ایمان نشته قال ود الى يتناهون شنو به من کول عن منکر ان بدون فعلوه جدو بکو لبئس ما بد يا غكانوا يفعلون شدوكم قالونا قول دوكم قالونا قول لهذا قديما با زان نغله كوي كم زي كي غلط خبره غلط كار غلط حركته ويني نو اغي مني د قدري طريقې دي په دې درو طريقې کو به يو طريقه خامخه كوي ترجمه له اسلاش قول وا زما پیغمبر يا اهل الكتاب اهل كتاب والو لا تغلو زیاته مکوای فی دینکم په دین خپل کې په دین ستاسو کې کوم مان ستاسو کنه چې ستاسو دین د خو خپل شو کنه هغه ځای مالک ستاجی په 100 روپے دی خو چې ستاجی په 100 روپے دی کنه لا تغلو زیاته مکوای فی دینکم په دین خپل کې خپل وای خپل وسه هو غیر الحق علی ود حقنا نو حق اختیار تا ته نشته ما ته نشته د الله را لګل د حق دی ولا تتبعوا تابداری مکوای اهواء قوم وعيشات داس قوم قد ظلوا شي يقين نغا بلا رشيدي من قبل مخي دينا واظلوا كثيرا او دي رزان سر بلا ركدي دي واظلوا او بلا ركدي دي كثيرا ديرا
وزلوا او بلا رشوي دي عن سواء السبيل دني غلارنا لعن الذين كفروا لعنت كريشي وو الذين باقا سامن كفروا جكافران دي من بني اسرائيل هذا بني اسرائيلنا على لسان داود بجبد داود عليه السلام وعيسى ابن مريم او عيسى زيد مريم عليه السلام حلان كلا رد نبي عليه السلام او دبي موسى عليه السلام دير خدا لتعداد دووي بني اسرائيل كي ذلك دازك بما عصوا چدو عصوا منا نافرماني كولا مانا ني منا لا سيشي ني ومنا ني وكانوا غدويات دون حد نتير ودون كي حد نتير وطل وكانوا غدويات دون حد نتير وطل كانوا غدوي لا يتناهونا چمنا بينك ولا عم منكرين دبتنا اسيو خبر دادا اسيو سعيد پخبلا پا يو بد کار كي مبتلا دي غلط کار كي دی بیا غلط کاری وی دی دمریم دا ضروری شی دی بدل بیرا او چی کل تبل تا داس خبر اکی چی دا مکوا دا بد دی دا بد دی دا بد دی اللہ تعالی تو فی خواگی اگر نمی چلو شی تا منی شی دی دا بار ضروری دان دی چی تب عمل دی کرد تو پس تبل منی تای که تالا نی کری عمل خوبیا بم منا کرد خاما خواب ہوئی دی گی دا غنشتی لکا گنجیش نشتی کانو ودو الایتنا هونا شنه به من کول عم منکرین دبدونا فعلوه چدو باغکو لبئس بد ما ها کانو یفعلون چدو کم کارونا کول بد دیا چدو کم کارونا قلوا زما پیغمبر یا اهل الكتاب یا دی کتاب والو لا تغلو زیاده مکوی فی دینکم بدین خبل کی غیر الحق علا ود حقنا ولا تتبعو او تابداری مکوی یا ولا تتبعو مزای مروانی گئی کما مانو کم تابداری مکوی اهواء هم اهواء قوم خواهشاتو اهواء خواهش قوم داسقهم قد زلو جاغو بلا رشوی دی من قبل مخید دینا و ازلو کثیرا او بلا رکری دی دیرا بلا رکری دی دیرا تمہیں لے ڈوبیں گے اگر اردو کی چوئی گا ہم تو ڈوبے ہیں تمہیں لے ڈوبیں گے ایسے اردو کی جملہ دا وزلو او بلاری شوی دی عن سوا سبیل دنی غلارنا لعن اللذین کفروا لعنت کرشو اللذین پاک سام من کفروا چی کافران دی من بنی اسرائیلات بنی اسرائیلونا علا لسان داود بجبت داود علیہ السلام وعیس ابن مریم او عیسی علیہ السلام جب منا اس یعنی دی عیسی علیہ السلام پہ کتاب تو داؤد علیہ السلام پہ کتاب کتاب مقصد دی خان کتاب دو من راغلو دو بیا غدی کتاب خبر دو خلق طویلا ذالک ذاتک بما عصو بما پوچھ دی عصو چودنا فرمانی کرے وا وکانو ہدویات دون حد نتیر وطلی وطلی کانو ہدوی لایتنا ہونا چھنا بھائی من ایک اور دادا دری جرمونو شو خوا عصو یعت دون لایتنا ہونا دری جرمونو وسم کے سیدہ در جرمونه کی اللہ نا فرمانی کی سجل کی حد نہ تیری کی او بد ناجائز من رد نہ کی دادری ناجائز نہ خلق نہ منی کی دا در جرمونه چ من کو کان و د ولایت انا اون چ نہ پے من کول عم من کرند بد نہ فعلو چدو بکو اغا لبئس بد ما ها کان یفعلون چدو بکول بد چدو کوم کارونه کول دادر بد جی قل يا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم بدين استاسو كي يا دين خبل كي غير الحق على وضع حقنا ولا تتبعوا اهواء اهواء قوم وعيشات ذات قوم قد زلوا يقينا بلا رشيو ذي من قبل مخد دينا وأظلوا أو بلا رشيو ذي كثيرا دير وظلوا أو بلا رشيو ذي عن سواء السبيل لعن الذين كفروا لعنت کرشو اللذین کفرو کافران دی من بنی اسرائیل بنی اسرائیلنا علی لسان داود و عیسی ابن مریم او عیسی زوید مریم ذالک بما عصوا بما
وجد دي عصو جنا فرماني كري ودي وكانو أولي يعتدون حد تير ودل كانو ودو لا يتناهونا لا يتناهونا جنبا من قول عم منكر بدنا فعلوه شاغوبكو جاغوبكو داسوا فعلوه جاغوبكو لبئسا بدما كانوا جود يفعلون أغكرون يقول اللهم وفقنا لما تحب وترضى.